جانگیر مطلب پخا کرسی دلو یا زمیر خان زمیر سے پخا کرسی یا عدنان بایی پخا کرسی دلو چونکہ چی چاہتا پتہ نوی نو خاقی آخل کو تاغب سلامون و اخترامات قدر من امید لرم چی طول باروغ جور بایو دا سخت پجاما بایی اللہ مرا تا طول مر لخواد آباد و بریالی داری ملگرو یا پوست میں اوکتو دا سکسانو نمی واری دل چی دا پکی وائنز عدنان یادی یا چی عدنان پخا کرسی دلی دی ډېر زیات خفه شوم چې هغه پوسټونه مې وکتل او بیا مې د یو مرات وې بله ته وې معلومات مې پوچاري نه نه رشا پخه کرسېدل نو چې ملګرو نه معلومات وکړو نو ملګرو راته وویل چې هغه یاره رشا نن پخه کرسېدلې دي نو ما خدای شته چې اوس د نن بای سره هم رابطه په ما رابطه کې مو سره او کامران بای سره هم رابطه ساتم انشاءالله چې رابطه ورسره ساتم نو حقیقت په معلومه وه چې آیا عدنان په رشا په حق رسېدلی دی که نه په ځکه کومه چې یاره واقعي عدنان په حق رسېدلی دی یا نه دی ځکه چې زمونږ دا پښتانه وروڼه د خپل پیج دپاره د خپل ویورس دپاره د خپل سبسکرایب دپاره د دې نه مخکې که څه وخت مخکې زه وویم چې د جهانگیر خان یادو پښتو ډرامو چې کوم اکټر دی جهانگیر خان چې هغه په حق رسېدلی دی او بیا د دغې نه مخکې زمیر خان زمیر صاحب یاد کړو چې یاره هغه په حق رسېدلی دی نو دا هغې رونو ته هغې کسانو ته وایم چې څوک داسې غلط پوسټ کوي یا دغسې قسمه ویډیوز کوي چې یاره یا جهانگیر مطلب پخه رسېدلو یا زمیر خان زمیر صاحب پخ رسېد یا عدنان به یې پخه رسېدلی چونکې چې چاته پته نه وي نو هغې خلکو ته هغه پوسټ ورسي هغه ویډیو ورسي نو هر چا سره پړه کې غم شي خفګان وي څوک چې د چا سره مینه لري څوک چې څوک خوښي هغه سره پړه کې ډېر زیات درد وي ورسره چې یاره دغسې دی کس ته تکلیف رسېدلی دی یا وفات شوی دی نو څوک یې د خدای دپاره داسې مه کوې د یو څو ویورس دپاره د بل انسان پسې خبرې کول او یو روغ انسان یو ژوندی انسان تاسو مړ کوئ د خپل ویورس دپاره د خپلې مشهورتیا دپاره نو په دې باندې هېڅ پیدا نه میلاویږي پیمس کیدل او مشهورتیا ښه ښکلې د دغه کارو کې د غریب سره ودرېږي یو ظلم خلاف اول شت کې یو ښېګړه کې انسانیت په خاطر باندې نو امید دی چې انشاءالله دغه کم ملګري پیج چلی کم ملګري چینل چلی نو امید درابرې چې دي دغسې یو ښه کار شروع کړي یو اصلاح لپاره کار شروع کړي امید دی چې دوی به مخ په وړاندې باندې لاړ شي نو هغه ملګرو ته یو میسج یو پیغام ورکوم چې ملګرو د خدای لپاره لا یو د ورولې په خاطر درته زه یو دغه کوم چې دا شی مه کوې د یو انسان پسې ملنډه کول انسان پسې خندا کول نه دي پکه چونکې دا سبا په مونږ باندې هم راتلی شي که نن مونږ په عدنان پسې خبرې کړو چې یار عدنان په حق رسېدلی عدنان دا دی عدنان خپل خپلوانو ته پته ولګي یار دوست ته پته ولګي هغې سره غم شي پړه کې سبا دغسې خدای مکه چرته کې چا چې داسې غلط پوسټ کړی سبا د هغه دغه وشي چې یاره دا کس سره داسې څوک پاټ وکړي څوک اوسه ډرامو کې چې یاره دغسې په حق رسېدلی دي یا دا کار شوی یا هغه کار شوی دی نو د هغه کور والا ته د هغه یار دوست ته د هغه خپل خپلوانو ته به څومره تکلیف رسي چونکې هغه به په خپله څومره تکلیف محسوسوي چې یاره زه ژوندی یم په ما پسې خلکه داسې ملنډه کوي نو څوکې دا شی نه دی کول پکار څوک مینه لري محبت کوي عدنان سره کوي زمیر خان سره کوي جهانگیر خان سره کوي نو لاړ شي د هغوی سره ملاقات وکړي کښېنئ ورسره مینه یوازې دا خو نه ده چې تاسو یو انسان پسې مطلب رنګونه وکړي یا میسیج وکړي تاسو له هغه میسیج جواب در نه کړي رنګ جواب در نه چونکې نن سبا مصروفیات دي د هر سړي خپلې ذاتي معاملې دي نو په دې کې پریشانۍ دي هر سړی بیزی وي چونکې نو څوک جواب در نه کړي نو چونکې داسې نه دي کول پکار چې ته د هغه ده هغه مجبورۍ نه غلطه پیدا واخلي نو ټولو ملګرو ته دغه یو میسیج یو پیغام ملګرو ته میسیج دا پیغام ورسوئ که چونکې عدنان بای جمدی وي نو امید دره پرې چې ژوندی به وي الله دې ټول عمر له خوشحاله آباد لري ډېرې ښه ساتي ځکه چې د پښتنو په مخ باندې خندا راولي نو الله دې ښه د بد لري دعا به ورته کوو او انشاءالله ملاقات به ورسره ضرور کوو او انشاءالله ویډیو به کوو تاسو سره به هغه ویډیو هم شریکوو تر بلې ویډیو پورې انتظار کوئ چرته مزه زموږ سره اوسئ تر روانې خپرونې پورې خپل رحمان له ورکو اجازت چې کوم ځای مې ښه د بد خوشحاله بریالي اوسئ والسلام.